ग्रान कतून को अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नूर इस्लाम प्रोग्राम सरा मुफ्ती अब्दुलगफ्फार कादरी सासो खिदमत के हाजिर दे कदरदानो द रजबुल मुरज्जब बाबरकत म्याश आखिरी जुमा दा और नन कदरदानो जुमे सरा सरा नन चरातन की शपदा दा शब महराज हम दा वो इज्तिमा मुबारक शप हम दा नो कदरदानो पदे मुनासबत सरा स्तासो खिदमत की और खैसा मौजू बांधे प्रोग्राम रोड दे नन जमुंग द प्रोग्राम मौजू दे महराज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाके करीम अलैहिस्सलाम मुबारक पर ढेर ज़्यादा मोजज़ात की अजीम मोजा द सफ़र महराज दा कदरदानों पते मुबारक सफ़र के आके करीम अलैहिस्सलाम मुबारक कम दिन सफ़र शुरू को सफ़र कम ज़बान ख़त्म शो ओदे दौरान कम अहम घटे घटे ख़बरें आगे शवीदी आग बस्तासो खिदमत की पेश को कदरदानो स्तासो प्रोग्राम दे स्तासो प्रोग्राम पस्तासो रातक बांधे खैसकी की तासो सर पर लाइव कॉल बांधे रब्ता कोलिश है पर 0912584 बांधे व्हाट्सएप पर लारा हम तासो मुंगता खपले पुख्तने खपले खबर से सवालत आगा पर वॉइस मैसेज की पर टेक्स्ट मैसेज की राले के लिए से व्हाट्सएप मेरा बताओ तस्क्रीन बांधे खारशी कदरदानो आके करीम अलैहिस्सलाम बारत अल्लाह जल्ल शानुहु ढेर कमालात वर्कड़ी ढेर मोजज़ात वर्कड़ी ढेर लोए सिफ़ात वर्कड़ी पर आगे ढेर मोजज़ात की अज़ीम मोजज़ा आगा सफ़र महराज हमदा कदरदानो तारीख़ द इंसानियत के दा से सफ़र न मख के शवे दे और न बबिया उशी दा ढेर अजीम शान सफ़र दे नबी अलैहिस्सलाम बारत अल्लाह जल्ल शानुहु पदग़ सफ़र के उरूज वर्को बुलंदी वर्कड़ला अल्लाह जल्ल शानुहु खपल दीदार वर्कड़लो कदरदानो आके करीम अलैहिस्सलाम मुबारक पदग़ मुबारक सफ़र बांधे बनन सासो खिदमत के प्रोग्राम खेश को दाके करीम अलैहिस्सलाम मुबारक दग़ सफ़र इब्तिदा द मक्के मुकर्रमे न शवे दा कदरदानो आगा हदीस पाक चिकम नन दग़ टॉपिक द पारा मौजूद पारा टाकले दे आगे हदीस पाक के आके करीम अलैहिस्सलाम मुबारक फरमाई चीज़ मक्का मुकर्रमा के उमा दग़ वक्त के माता जिब्राईल अलैहिस्सलाम रालो और माता पयोलूह के उबर ओड़ले आगा उबो द जमजम वे आके करीम अलैहिस्सलाम मुबारक द सफ़र इब्तिदा मक्के मुकर्रमे न शवे दा खो मक्के मुकर्रमे के सफ़र न मख के हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम फ़रिश्तों सराराल और आके करीम अलैहिस्सलाम मुबारक पर खिदमत के यो लोह पेश को चाहे लोह के उबू वे हो उबू द जमजम वे मुहद्दिसीन दे हदीस पाक पर शरह के फरमाई दा उबू छवे दा आप जमजम वे और लोह च रागलो अगर जन्नत न रागलो नो लोह द जन्नत आला अफजल ज़काल तना रोड़ल शो खो द ज़रा सफ़ाए द पारा द आके करीम अलैहिस्सलाम मुबारक क़ल्ब अनवर विंजलो द पारा ज़मुंग द ज़रा सफ़ाए द पारा द आब ज़मज़म शदे आगा इफ़ादियत मुसल्लम दे आके करीम अलैहिस्सलाम मुबारक क़ल्ब मुबारक आगा विंजलो द पारा और आगे के द ईमान और द हिकमत आगा ख़बर नोट अचौर द पारा अल्लाह जल्ल शानुहु उबो च दे जिब्राईल अलैहिस्सलाम त हुक्म को अगी उबो द जमजम आगा इस्तेमाल करी दी ज़क उलमाए किराम फरमाई छे आप जमजम छ दे दा इंसान बातिनी सफ़ाई रावली ज़रा सफ़ा की कल शे मुंग तासो आब जमजम सुकून पति की दा नियत कौल पकाते शे बारी ताला जमा ज़रा आगा दा गुनाहों ना दा शांद निफाक ना दा शांद शिरक ना और हर यो गुनाह ना आगा जमा ज़रा सफ़ा के दा आब जमजम के अल्लाह जल्ल शानुहु दा तासीर खिदे शे दा ज़रा सफ़ा की ताकि करीम अलैहिस्सलाम मुबारक क़ल्ब मुतहहर शदे हर किस्म नामुनासिब चीज़ नापाक हो तो आगे के आके करीम अलैहिस्सलाम मुबारक फरमाई च दादे द पारा आप जमजम बांधे विन जले शो च द आगे के द ईमान और द हिकमत मज़ीद क़ुव्वत और मज़ीद च द आगा ज़्यादत होशी ताकि करीम अलैहिस्सलाम मुबारक क़ल्ब अनवर शद आगा रूबा से शविद बहार और जिब्राईल अलैहिस्सलाम दागे विंजल ओकड़लो आगे के आप जमजम आगा उबो वाच होले शवे और क़ल्ब अनवर शद आगा विंजल शो नो कदरदानो आके करीम अलैहिस्सलाम मुबारक रब्बुल जलाल को मोजज़ात वर्कड़ी दी आगा मोजज़ात थी चे उम्मत द आगे कार था रसीदोना आजिज़ शवी दी मोजज़ा विली शी हाँ गशीश आगा इंसान आजिज़ को उनकी भी नो कदरदानो नन मेडिकल साइंस अमुंगो गुरु से आके करीम अलैहिस्सलाम मुबारक उम्मत के दोमरा तरक्की मेडिकल साइंस उकड़ला छे कल्ब छे आगा ऑपरेशन की ज़रूरत शदे आगा बाहर रुवा से लिशी और दागे सफाई उकड़ी शी दागा वालूना आगा
بدل کړي شي یا هغه بالونه صفا کړي شي، زړه صفا کړي شي، نه وروسته واپس چې دی هغه زړه ولګولی شي. نو دا د میډیکل ساینس چې دی هغه ترقي ده چې هغې دومره ترقي وکړله چې د انسان د بلډ سرکولیشن چې دی هغه په مشین باندې شروع شي او د انسان هغه زړه صفا کړي شي، واپس چې دی هغه په خپل ځای باندې کېښودلی شي. نو که د نبي علیه الصلاة والسلام مبارک معجزې ته وګورو نو آقا کریم علیه الصلاة والسلام مبارک قلب انور بهر روباسلی شو او دی مبارک حالت د بېهوشۍ کې نه دی بلکې دی مبارک حالت د بیدارۍ کې دی. دویم خبره چې آقا کریم علیه الصلاة والسلام مبارک قلب انور بهار دی، بیا هم د هغې مبارک ژوند دغه سلسله چې د هغه قایم و دایم ده. او زموږ استادو چې کله د عام انسان اپریشن کېږي د هغه زړه بهر وباسلی کېږي نو د هغه زړه ته د بلډ سرکولیشن ضرورت وي نو هغې ته بیا مشینان لګولی کېږي. چې کله هغه مشینان نه وي نو بلډ سرکولیشن بیا نشي کېدی، بیا هغه د انسان چې د هغه ژوند چې د هغه برقرار نشي پاتې کولی. دا د آقا کریم علیه الصلاة والسلام مبارک عظیمه معجزه ده چې آقا کریم علیه الصلاة والسلام مبارک قلب انور هغه په آب زمزم باندې انزلي کېږي، جبرائیل علیه السلام د هغې مبارک قلب انور انځي او د نبي علیه الصلاة والسلام مبارک چې د هغې ته ګوري او دې مبارک چې د هغه ژوند دغه سلسله قایم و دایمه ده. دا د آقا کریم علیه الصلاة والسلام مبارک یو بل عظیمه معجزه په دغه سفر کې ښکاره شوله. نو قدردانو چې آقا کریم علیه الصلاة والسلام مبارک قلب اطهر هغه وینځلی شو، هغې نه وروستو د هغې مبارک د سفر ابتدا د مکې مکرمې شروع کېږي. آقا کریم علیه الصلاة والسلام مبارک د خپل سفر په باره کې فرمایي چې زه د مکې مکرمې نه بیت المقدس ته بوتلی شمه. اور الله جل شانہ قرآن مجید کې هم دغه سفر په باره کې سورۃ اسراء کې ارشاد فرمایي سبحان الذي اسرى بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. پاک د هغه ذات چې بوتلو هغه خپل بنده خاص د شپې په لږه حصه کې. ځکه قدردانو دې آیت کې الله جل شانہ اسرا بعبده و فرمایل آقا کریم علیه الصلاة والسلام مبارک هغه حدیث پاک چې کوم بخاري شریف کې مونږ د موضوع دپاره ټاکلی دی هغې کې هم دې مبارک دې خبرې وضاحت وکړو چې زه بیت المقدس ته بوتلی شمه. نو نبی علیه الصلاة والسلام مبارک د خپل ځان تذکره کړې ده. قرآن مجید کې الله جل شانہ عبد خاص ویلی دی. نو عبد چې دی هغه روح او جسم دواړو ته ویل کېږي. ځکه د آیت په تفسیر کې علماء کرام فرمایي چې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک دغه سفر معراج په حالت بیدارۍ کې وه او د دې مبارک جسد اقدس د دې مبارک بدن مبارک هغه پوره سفر کې هغه سفر کړی دی. دا په خوب په حالت کې یا روحانی حالت کې نه دی بلکې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک دا سفر چې دی جسمانی سفر دی. د مبارک حالت د بیدارۍ کې د مکې مکرمې نه بیت المقدس شریف پورې هغه سفر وکړلو. قرآن مجید کې دومره سفر تذکره ملاویږي او بیا بیت المقدس نه آسمانونو ته سفر د جنت دوزخ لیدل او دیدار باری تعالی د هغې تذکره بیا احادیث مبارکو کې ملاویږي. نو قرآن مجید کې د بیت الله شریف نه مکې مکرمه او بیت المقدس شریف پورې دغه سفر چې دی قرآن مجید کې دغه تذکره ملاویږي او بیا د بیت المقدس نه آسمانونو ته او د الله جل شانه دیدار ته دغه سفر تذکره بیا احادیث مبارکو کې ملاویږي. نو قدردانو آقا کریم علیه الصلاة والسلام مبارک بیت المقدس ته سفر کړی دی نو دې دپاره سورلي چې دی هغه براق راوړل شوې ده. براق جنت نه یو ځناور راوستلی شو. آقا کریم علیه الصلاة والسلام مبارک دغه سفر دپاره آقا کریم علیه الصلاة والسلام مبارک دې مبارک سفر کې چې کله دې مبارک بیت المقدس ته روان و بیت المقدس سره نږدې د حضرت موسی علیه السلام قبر و اور احادیث مبارکو کې راځي چې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک په دغه سفر کې حضرت موسی علیه السلام ولیدو چې هغه په قبر کې ولاړو مونځ کولو. نو قدردانو آقا کریم علیه الصلاة والسلام مبارک یو بله معجزه په دې سفر کې ښکاره شوه چې دې مبارک انتهایی تیز رفتارۍ سره سفر کوي. د دې مبارک دغه سفر انتهایی تیزۍ سره روان دی او دومره تیزۍ کې نن چې موږ او تاسو په کوم جهازونو کې سفر کوو قدردانو دغه سفر کې موږ او تاسو په ځمکه باندې څه نه ښکاري، که ښکاري هم نو صرف دومره ښکاري چې دا کور دی یا پټی دی یا غر دی او دې نه علاوه دومره تفصیل سره موږ ته دا نه ښکاري چې دا انسان دی نو بیا څوک دی او دې څه کوي، دې کوم ځای کې ولاړ دی. دومره تفصیلي معلومات موږ او تاسو ته نه کېږي. دا د آقا کریم علیه الصلاة والسلام مبارک عظیمه معجزه وه چې په دغه معجزه کې دې مبارک ولیدل چې حضرت موسی علیه السلام په خپل قبر کې ولاړ دی او په ولاړه باندې هغه مونځ کوي. نو آقا کریم علیه الصلاة والسلام مبارک بله معجزه ښکاره شوه چې انتهایی تیز رفتارۍ سره دې مبارک سفر کولو. دومره تیز رفتارۍ کې دې مبارک ښکته نظر هم ولګېدو، قبر هم ولیدو، بیا هغې کې حضرت موسی علیه السلام هم ولیدلو او دا هم ولیدلو چې هغې ولاړ دي او ولاړه باندې دې څه کوي. دا د آقا کریم علیه الصلاة والسلام مبارک یو بله عظیمه معجزه.
او بیا قدردانو الله جل شانه حضرت سلیمان علی نبینا و علیه الصلاۃ والسلام لدا معجزه ورکړې وه چې هوا د هغې مبارک تابع وه. هغوی به په هوا کې تخت باندې سفر کولو او هوا به د هغې په خوښې مطابق تیزه چلېده یا به هغې حکمونو په رو به چلېدله. قرآن مجید کې د هغې تذکره راځي. نو قدردانو آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک یو بله معجزه په دغې سفر کې دا ښکاره شوه چې دوی مبارک براق باندې سفر کوي، انتهایی تیزی سره سفر کوي. او قدردانو دا یو نن سبا مونږ ګورو یو حقیقت دی که یو انسان ډېر تیز سورلی باندې کیږي نو دې ته مخامخ راتلونکې هوا هغه نقصان رسوي. لکه مونږ چې کله جهاز کې سفر کوو د جهاز سپیډ دومره تیز نه وي خو بیا هم قدردانو مونږ تاسو ته مخامخ سره رکاوټ بره نه چت او مخامخ نه هوا نه رکاوټ نه وي نو پایلټ هم جهاز کې نشي کېناستی، سورلی هم جهاز کې نشي کېناستی. دا د آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک معجزه ده چې هوا نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې تکلیف نه رسوي. دی مبارک سورلی د پاسه براق د پاسه دی مبارک تشریف فرما دی، انتهایی تیز رفتارۍ سره سفر کوي. څومره تیز رفتارۍ سره د هغې په باره کې قرآن مجید کې الله جل شانه فرمایي سبحان الذي اسرا بعبده لیلا. لیلا معنا مفسرین فرمایي چې د شپې په ډېره لږه حصه کې د آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک د بیت الله شریف نه بیت المقدس او اسمانونو ته سفر د شپې په ډېره لږه حصه کې هغې لږې حصې په باره کې علماء کرامو مختلف تفسیرونه بیان کړي دي. یو دا چې آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک دروازه هغې کوم زنځیر لګېدلی و چې کله دوی مبارک دا ټول سفر وکړلو بیت المقدس پورې سفر وکړو، بیت المقدس نه اسمانونو نه او د الله جل شانه دیدار او بیا راتلل دا ټول سفرونه وکړو او دوی مبارک واپس تشریف وړو مکې مکرمې ته خپل کور ته. نو آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک د دروازې مبارک هغه خوش نصیب او قیمتي زنځیر چې دی هغه لا اوس هم خوځېدله. هغه بستره مبارک چې دی مبارک پکې آرام فرماو هغه بستره لا ګرمه وه، هغې کې د نبي علیه الصلاۃ والسلام مبارک د ناستې هغه تاثیر هغه قایم و. نو آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک شپې په ډېر لږه حصه کې تشریف وړلو او دغې لږې حصې د وجې نه دغې براق باندې سفر هم ډېر تیز و خو بیا هم آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک ته دغې هوا هیڅ قسمه تکلیف نه دی رسولی. هغې وجه دا ده چې هر یو شیز هر یو مخلوق ته دا پته ده چې دا مبارک د الله جل شانه محبوب دی. آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام بعد الله نبی دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک هر یو مخلوق هغې خدمت کی، صرف سرکش انسانان پیریان دی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک شان مقام عزت احترام نه ځان ناخبره کړی دی. کنی نور هر یو مخلوق چې دی هغه پیژني چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک د الله آخری نبی او رسول دی او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک خدمت کوي. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک خدمت کول هغې ځان دپاره سعادت ګڼي. نو آقا کریم علیه الصلوۃ والسلام مبارک بله معجزه دا ښکاره شوه په دې مبارک سفر کې چې دې مبارک انتهایی تیز رفتارۍ سره سفر وکړو اور امت د دې خبرې نه عاجزه دی چې دومره تیزۍ سره سفر وکړي او بیا ورته مخامخ سره رکاوټ هم نه وي او خپل ځان په هغې سورلی باندې ټینګ کړي. نو قدردانو دا د آقا کریم علیه الصلوۃ والسلام مبارک هغه عظیمه معجزه ده چې هغې نه امت چې دی هغه عاجزه دي. هیڅوک هم نبی علیه الصلوۃ والسلام مبارک سره په دغې خبره کې مقابله نشي کولی. ډېر تیز سورلی به راوځي خو هغې سورلی کې خپل ځان د هوا نه مخامخ راتلونکي چې کوم جی فورس دی مخامخ راتلونکي کوم مخامخ طرف نه چې کوم مخالف هوا راځي قوت راځي د هغې نه ځان بچ کول دپاره هغې به خامخا داسې رکاوټ جوړوي چې د هغې د وجې نه هغې تکلیف نه بچ شي، داسې هغې وردي اچوي، داسې هغې ځان ته سهولت برابروي چې د هغې د وجې نه هغې دغه تکلیف نه بچ شي. خدا د آقا کریم علیه الصلوۃ والسلام مبارک عظیمه معجزه ده چې الله جل شانه هغې مبارک په براق باندې د ټولو تکالیف نه محفوظ وساتلو. دا د الله جل شانه د قدرت اظهار د آقا کریم علیه الصلوۃ والسلام مبارک عظیمه معجزه د آقا کریم علیه الصلوۃ والسلام مبارک عظیم شان دی. او کله چې بیا آقا کریم علیه الصلوۃ والسلام مبارک بیت المقدس ته ورسېدو آقا کریم علیه الصلوۃ والسلام مبارک بیت المقدس کې انبیاء کرامو ته جمع ورکړله. حدیث پاک قدردانو په مسلم شریف کې شته آقا کریم علیه الصلوۃ والسلام مبارک ما انبیاء کرامو له جمع ورکړله او دغه لمونځ په باره کې محدثین فرمایي چې دې ته صلات المعراج ویل کېږي. قدردانو دا نفلي مونځ صلات المعراج او د آقا کریم علیه الصلوۃ والسلام مبارک انبیاء کرامو له مونځ ورکړلو دغه وخته پورې قدردانو مونځ لا فرض شوی نو. مونځ خو معراج په سفر کې د الله جل شانه دیدار هغه تحفه میلو شوه. مونځ وروستو فرض شوی دی معراج کې دا 15 وخته مونځ وروستو فرض شوی دی. آقا کریم علیه الصلوۃ والسلام مبارک چې بیت المقدس کې انبیاء کرام له جمع ورکړله دا صلات المعراج
देश पर बांधे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक खुसूसी तौर बांधे बैतुल मक़दस के अल्लाह जल्ल शानुहु दा इजाफ़ी इबादतों को नफली इबादतों को अंबिया किराम ल जमा वरकड़ा अंबिया किराम रूहानी तौर बांधे हाज़िर हो आक़ा करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम बाद जिस्मानी तौर बांधे हाज़िर हो दी मुबारक अल तक अंबिया किराम ल जमा वरकड़ा और अल्लाह जल्ल शानुहु द इमामुल अंबिया द ताज दी मुबारक पर सर बांधे के खुद ज़का कदरदान नन शपा बांधे मूंग हम पका दिश मुंगा अल्लाह जल्ल शानुहु इबादत कसरत सरोगु आक़ा करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम बारह देश पर बांधे अंबिया किराम अलैहिस्सलातुल मेराज आगा जमा वरकड़ा दो रकात नफल या सुमरा मुंस अल्लाह पाक ख़वा उम्र मुंदोश हो न मुंग तास हम पका दिश मुंगा हम द अल्लाह जल्ल शानुहु इबादत आगा देश पर बांधे को और दा आज़म जान सरोगु चे रातलुन के सुमरा मुंजुन दी सुमरा जमुंग जोन पाते दे मुंग नबा मुंस पाते नशी मुंग पाबंदे सरा मुंस को मुंग डेर एहतमाम सरा मुंस को कददानो प्रोग्राम आखिर के बहम तास्त मुंस व अहमियत व ददगे बरक़ात व बारह के खबर पेश कोमा नो कददानो आक़ा करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम बारह शिकल बैतुल मक़दस के जमा वरकड़ा आगे नरूस दी मुबारक सफ़र ब्यादा चिकम दा आसमानों शुरू शुवे दे दागे तस्करा अहादीस मुबारकों के रात ले दा दर दे पूरे सफ़र अहादीसों के हमशता और कुरान पाक के हमशता सूरत इसरा कि अल्लाह शानु पिंदलसम सिपारा कि सुबहान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा सरा ददगे सफ़र तस्करा करे दा नो कदानो शिकला दुम रहा द पूरे सफ़र दे नो दा सफ़र द कुरान मजीद द क़तई आयात न साबित थे चे बैतुल्लाह शरीफ न वाक़िल बैतुल मक़दस पूरे देन अम्मख की शिकम सफ़र दे द आसमानों सैर द जन्नत लीदल द जन्नत नज़ारे और द दोज़ख अगलर न अज़ाब लीदल दा टोल द आक़ा करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक पदा गिशपा बांधे अहादीस मुबारकों के दागे तस्करा मिलावीगी आक़ा करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक द बैतुल मक़दस न ब्या आसमानों सफ़र बांधे दी मुबारक रवान शो और द वो आसमानों के मुख्तलिफ़ अंबिया किराम सर दी मुबारक मुलाकात शो नो कददान दिन पता लगी छे ज़मून द ज़मका चकम अदा ज़मका ज़मून द क़िस्म के अलावा नूर ज़ैनों के हम आसार आगा नूर ज़ैनों के हम द जुंद आगा शिकम निज़ाम द अल्लाह जल्ल शानुहु मुकर्रर करे दे बार आसमानों के हम अल्लाह जल्ल शानुहु मुख्तलिफ़ अंबिया किराम बारकान आगा अल तक सातरी दी फरिश्ती दी नो ज़ों दे कुर्रन अलावा पर नूर आसमानों के नूर ज़ैनों के हम अल्लाह जल्ल शानुहु द जुंद आगा निज़ाम जो करे दे वो आगा निज़ाम ज़मून द ज़मके द निज़ाम न बदल दे ज़मके के जिसम दे कदरदानो अल तक शदे आगा रूह भी ज़मके के शदे खुराक काकते अल तक आगा शांत है सिकम जिसम संग मुंगा दुनिया के खुराक काको और ब्याज मुंगा आगा जिसम सरा तड़ले ज़रूरियात थी आगा शांत न दी आगा अल तक मामला लग शांत बदला दा नज़र कदरदानो ज़मके के अलावा पर नूर ज़ैनों के हम अल्लाह जल्ल शानुहु आगा जुन सातरे दे नूर ज़ैनों के हम द अल्लाह जल्ल शानु महबूबान नूर ज़ैनों के हम द अल्लाह जल्ल शानुहु मखलूक आगा शता दे खो सिर्फ और सिर्फ ज़मून द इल्म छदे आगा ज़मून द इल्म और ज़मून द तहक़ीक़ छदे आगे ज़ैतने रसदले द क़िस्म के अलावा नूर ज़ैनों के हम अल्लाह जल्ल शानुहु आगा निज़ाम जो करे दे खो आगे द ज़मून ला तहक़ीक़ पूरा न रसदले मेराज पर सफ़र के अल्लाह जल्ल शानुहु ख़ुल हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुलाकात मुख्तलिफ़ आसमानों के मुख्तलिफ़ अंबिया किराम सरोश हो फ़रिश्ते सरोश हो आक़ा करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक सफ़र के डेर लरे पर लाड़ो और आक़ा करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक अल्लाह जल्ल शानुहु ख़ुल मखलूक खोदलो ख़ुल बादशाही खोदला अल्लाह जल्ल शानुहु दा मुबारक सफ़र ख़ुल हबीब तदे मुबारक अशफ़ा बांधे वर्कलो दे द वजन कदरदानो दगे मुबारक म्याश्ता खलक डेर द्रुन नज़र बांधे गोरी चिदा रजब म्याश्ता दादा उरूज म्याश्ता दे के अल्लाह जल्ल शानुहु इंसान ला बुलंदी वर्कई पदे म्याश के अल्लाह जल्ल शानुहु ख़ुल हबीब ला बुलंदी वर्कड़ला अल्लाह जल्ल शानुहु ख़ुल हबीब ख़ुल ज़ान था रो बललो आगा मकाम मरतबा चे मक्के अंबिया किराम अल्लाह जल्ल शानुहु वर्कड़े न बरुसो चाला वर्की अल्लाह जल्ल शानुहु ही इंसान ला न मक्के वर्कड़े न बरुसो वर्की पर ये खबांदे अल्लाह जल्ल शानुहु ख़ुल दीदार ख़ुल महबूब ला वर्कड़ो नो दे वजन का दादानो दे म्याश था ज़बरगा म्याश भी लिखीगी और ज़बरग म्याश ब्या खुसूसन दा रातलून के नन शपा शदा 27वीं शब दा डेर बाबरकत शब दे कदरदानों पर दे शब के कोशिशों के दा मुबारक म्याश तारीख़ के सिर्फ यो जल्दा वाक़ शवे दा न दगे यो जल वाक़ द वजना दगा तारीख़ दे आगा पर मुसलमानों पर ज़रूर के
د آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک عاشقانو په زړونو کې امتیانو په زړونو کې یاد دی. دغه یاد چې دی هغه خپل نوی نسل ته منتقل کړي، خپل امت ته، خپل امت ته، خپل خاندان ته، خپل خلکو ته دې خبرې وضاحت وکړي. د آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک امت ته دا خبره وکړي چې دې شپه باندې څه شوي دي. دې شپه باندې الله جل شانه خپل حبیب له څومره لوی سفر ورکړی دی، دا څومره لوی عروج دی، څومره لوی مقام مرتبه ده. موږ له هم پکار دی چې موږ د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک سره خپل تعلق مضبوط کو، نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک سره خپل مینې محبت اضافه وکړو، د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک سره خپل چې کوم د امتی هغه رشته ده هغه رشته مضبوط کو، د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک اطاعت شروع کړو، هغې مبارک باندې درود پاک شروع کړو. نن شپې نه موږ ځان سره دا عزم وکړو چې موږ تاسو به مونځ چې دی هغه پابندۍ سره کوو، مونځ باندې به موږ تاسو اهمیت ورکوو. مونځ چې دی دا د معراج د شپې تحفه ده، نو که دا نو مونځ چې دی هغه پابندۍ سره کوو، الله جل شانه عبادت دی، ورځ کې 15 ځله فرض شوی دی، نو موږ تاسو به خامخا دغه مونځ دې دپاره کوو چې دا د الله جل شانه سره ملاقات دی. او که دا نو دا د الله جل شانه د مبارک شپې عظیمه تحفه ده. مزید گزارشات به هم ستاسو خدمت کې پیش کوو، خو وخت شو د وړوکي اونته کې دمې د ورځو دمې نه وروسته بیا ملاویږو. ګران کتونکو، یو ځل بیا پروګرام ته هرکلی پروګرام ستاسو خدمت کې روړی دی معراج النبي صلی الله علیه وسلم باندې. قدردانو د مین وړاندې خبرو شروع چې آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک په اسمانونو کې انبیاء کرام سره ملو شو، فرښتو سره ملو شو، بیا الله جل شانه سدرۃ المنتهی نه پورې چې کوم ځای کې د مخلوق د حضرت جبرائیل علیه السلام هلته پورې پرواز او هغې ځای کې جبرائیل علیه السلام هم پاتې شو، هغې مبارک دغې حدود نه هم مخکې لاړل او د الله جل شانه دیدار په یخه باندې وکړلو. قدردانو امت مسلمه کې دین اسلام کې داسې یو هستی پکار وه چې هغه په لیدلو باندې د الله جل شانه د وحدانیت اعلان وکړي. نو قدردانو آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک رب ذوالجلال په یخه باندې خپل دیدار ورکو، دې دپاره چې څوک دا ونه وایي چې تاسو کوم رب هغه واحد لا شریک منئ، داسې څوک شته چې هغوی په یخه باندې لیدلي چې هغه رب یو دی. نو الله جل شانه خپل حبیب له دغه دیدار خپل په بیدارۍ په حالت کې ورکړو، دې دپاره چې ای محبوبه اوس ته ووایه خلکو ته قل هو الله احد، ای محبوبه تو ووایه د خلکو ته چې هغه الله جل شانه واحد لا شریک دی، چې نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک په یخه باندې دیدار کړی دی، هغې مبارک لیدلی دی چې رب چې دی هغه واحد لا شریک دی. د هغې مبارک په لیدلو باندې ګواهي ورکوي. ګواه دپاره ټول نه اهمه خبره دا چې هغه لیدل کړي وي، نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک په یخه باندې رب دیدار کړی دی چې رب ذوالجلال واحد لا شریک دی. قدردانو آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک ته رب ذوالجلال په دې سفر کې خپل بادشاهي وښودله، جنت دوزخ آسمانونو سیر، الله جل شانه ټول نه لویه خبره خپل دیدار ورکړلو. آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام بعد رب ذوالجلال دغه لوی مقام ورکړلو چې تاریخ د کائنات کې، تاریخ د انسانیت کې صرف او صرف آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک واحد یو هستی ده چې هغې مبارک په یخه باندې د رب ذوالجلال دیدار وکړلو. قدردانو موسی علیه السلام مبارک په یخه باندې کلام کړی دی او د دیدار سوال کړی دی، رب ارینی انظر الیک، باری تعالی ما ته خپل ځان دیدار راکړه، زه تا ووینم، ستا دیدار وکړم. نو رب ذوالجلال فرمایل چې ای موسی لن ترانی، ته ما نشي لیدلی. نو قدردانو حضرت موسی علیه السلام ته الله جل شانه دا نه دي فرمایلي چې هیڅوک ما نشي لیدلی، بلکې او فرمایل چې لن ترانی، ته ما نشي لیدلی. او بل آیت کې الله جل شانه فرمایي لا تقربوا مال الیتیم، د یتیم مال ته مه نږدې کېږئ. یتیم نه مراد در یکتا چې دیدار باری تعالی دا صرف او صرف د زما د حبیب چې دی هغه صلاحیت دی، دا د هغې مبارک مقام دی، هغې ته مه رانږدې کېږئ. دیدار باری تعالی صرف او صرف زما محبوب په یخه باندې کوي. او الله جل شانه خپل محبوب ته په دغې مبارکه شپه باندې خپل دیدار ورکړلو. تاریخ د انسانیت کې ډېره عظیمه شپه ده. قدردانو نن شپه ده، کوشش وکړئ چې نن شپه باندې عبادات ډېر وکړئ. دغه مونځ چې کوم دې شپه باندې فرض شوی دی، مونځ ډېر وکړئ، درود پاک ډېر ووایئ، رب ذوالجلال یاد کې، رب ذوالجلال ته سوال وکړئ چې الله جل شانه تاسو له په علم کې، په عمل کې، تقوا پرهیزګارۍ کې عروج درکړي، الله جل شانه په رزق کې حلال کې عروج درکړي، الله جل شانه په عزت کې عروج درکړي. چا څه پریشانۍ دی هغه پریشانۍ ختم شي. قدردانو نن د برتلو شپه ده، د عروج شپه ده. آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک د برکته د هغې مبارک امتیانو ته هم الله جل شانه عروج ورکوي. خو چې څوک عروج غواړي، څوک رب ته نږدې کېدل غواړي، رب ذوالجلال عروج ورکوي.
कदरदान वाकई करीम अलैहिस्सलाम मुबारक मेराज पते मुबारक सफ़र के रब ज़ुल जलाल सर हम कलाम शो, रब ज़ुल जलाल दीदार बांधे मुशर्रफ शो, रब ज़ुल जलाल खुल महबूब ता पदग इश्पा बांधे द मुंज अजीम शान तोहफ़ा वर्कड़ला कदरदानो नूर इबादत जिब्रील अलैहिस्सलाम को वही पजरिया बांधे दुनिया ता आका करीम अलैहिस्सलाम प खिदमत की पेश करी दी। मुंज आगा अजीम इबादत ते चे दा द मेराज द शपे द मेराज द मुबारक सफ़र और द मेराज पशपा बांधे मुबारक मुलाकात द दगे दीदार आगा अजीम शान तोहफ़ा दा नो कदरदानो मुंग ला हम मुंज ला अहमियत वर्कौल पकार दी मुंज रब ज़ुल जलाल सरा हम कलाम की दिल दी आका करीम अलैहिस्सलाम मुबारक मेराज दाओ च रब ज़ुल जलाल दीदार तलाड़ो अल्लाह जल्ल शानहू सरा हम कलाम शो मुंगो तास द पारा मेराज दात च मुंगो तासो प मुंज के रब ज़ुल जलाल सरा हम कलाम की दीशु मुंज से दे दाद अल्लाह जल्ल शानहू सरा कलाम दे कदरदानो तजुर्बा के मुंस प हालत के इंसान टूल न ज़्याद रब त नज़दे हदीस पाक रागरी दी सजदे प हालत की भी सजदे प हालत के इंसान रब त टूल न ज़्याद नज़दी भी नो कदरदानो सजदा के रब ज़ुल जलाल ख़बरे कई रब ख़बरे कई रब ज़ुल जलाल सिफ़त हई अल्लाह जल्ल शानहू जोन दे खल्कुल जोन वरकौन के दे मुंगो तास हम जोन दी वो कदरदानो मुंगो तास हम रब सर ख़बरे कौल पकार दी यो अहम नुक्ता दा अहम ख़बर दा कदरदानो तफसील सर पते मौजू बाने बखबर को हो वक्त शो दे बुड़े कि उन तक के दमे दमे द वर्तु दमे न रोस्त ब्या मिलावी कुरान कतुन को योजलब्या प्रोग्राम तहर कले प्रोग्राम सासो खिदमत की रोड दे मैं राजुन नबी पर अजीम सफ़र अजीम मोजे बांधे अजीम आका करीम अलैहिस्सलाम मुबारक सिफ़त बांधे कदरदानो दमिन और ख़बर शुरू हुआ च आका करीम अलैहिस्सलाम मुबारक मेराज पदग मुबारक सफ़र के अल्लाह जल्ल शानहू दीदार बांधे मुशर्रफ शो कलाम बांधे मुशर्रफ शो अल्लाह जल्ल शानहू तरफ नदी मुबारक त पंजूस मुंजुनो तोहफ़ा वरकड़े शो और दी मुबारक वापस राल मूसा अलैहिस्सलाम अर्ज़ो को चिता से वापस लाड़ शेदा मुंजुन दी दी मुबारक वापस तशरीफ़ रोड़ो पिंज मुंजुन कम शो दी मुबारक लो रात लो बार बार दागा सफ़र तक राता गोशो अल्लाह जल्ल शानहू सरा बार बार हम कलामी उशो बार बार दागा दीदार उशो बार बार अल्लाह जल्ल शानहू क़ुर्ब हासिल शो और पिंज पिंज मुंजुन कमेदल कदरदानो द अव्वल आसमान ना वाखला वो आसमान पूरे मीन्स के ढेर ज़्यादा अम्बिया किराम उसरा दी मुबारक मुलाकात शुविदे हर यो आसमान के मुख्तलिफ अम्बिया किराम उसरा खुलारा के सिर्फ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अर्ज़ कुछ तासो वापस लाड़ शे दी मुबारक वापस लाड़ो ब्यार आलो तरदे पुरुष पिंज मुंजुना पात शु दागा नूर अम्बिया किराम तदा मौका वले मिलो नशवा दागे वजह हम दाता कदरदान हो मा मख के दमिन उड़ान ख़बर कड़े वच हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम द अल्लाह जल्ल शान दीदार सवाल कड़ो नूर अम्बिया किराम की दचा तस्करा न मिलाएगी छे अगी अल्लाह जल्ल शानहू कई ख़बान दीदार गुख्ती भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम दीदार गुख्ते हो आका करीम अलैहिस्सलाम बा शिकल अल्लाह पाक दीदार बांध मुशर्रफ शो वापस रात लो तो दागी मुबारक ज़ात बाबरकात बांधे द अल्लाह जल्ल शान तजल्लियात बरातू अल्लाह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम द अल्लाह जल्ल शान दीदार पई ख़बान न शुकोले खुदा आका करीम अलैहिस्सलाम बा दीदार बांध दागी मुबारक सर को तय अखवाल मिलावे दो अगी यो जल दीदार गुख्त रब ज़ुल जलाल और आका करीम अलैहिस्सलाम मुबारक मुतअद्दिद जल दीदार उकड़लो और मुतअद्दिद जल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तबियाद आका करीम अलैहिस्सलाम मुबारक पर वास्ते सरा आगा बरक़ात मिलोशु नो कददानो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बार बार अर्ज़ कौलो आका करीम अलैहिस्सलाम मुबारक बार बार लो तरदे पुरुष पिंज मुंजु न पाते शो और आका करीम अलैहिस्सलाम ता रब ज़ुल जलाल फरमाइल सहीहुल बुखारी हदीस थे सही मुस्लिम हदीस थे आका करीम अलैहिस्सलाम मुबारक फरमाई मा ता रब फरमाइल ए महबूबा दा मुंजुन पंजूसु फ़र्जियत पे एतबार सरा अमल पे एतबार सरा पिंज पाती शू हो अजर सवाब ज पिंज मुंजुन को उनके उम्मती तो पूरा द पंजूस मुंजुन वरकोम असो मलो एहसान दे रब ज़ुल जलाल च मुंजुन मुंगा पिंज को हो द आगा पंजूस मुंजुन अजर सवाब मिलावी कम शे मेराज पशपा वल फ़रज शू मुंजुन बमुंगा पिंज को हो अजर सवाब बमुंग उतासो द पंजूस मिलावीगी दादा अल्लाह शानु लो एहसान दे बमुंग उतासो बांधे नुज़क कदरदानो दा पिंज मुंजुना च दागे टैम मुंग राजा मकुन पिंज मिनटा मासपखीन मुंज के माजीगर के पिंज मिनटा और दा शान माहाम के पिंज मिनटा मासुतन किश्ते आगा 10 मिनटा सहार मुंज के 10 मिनटा दा टोल पिंज वक्त मुंजुन टैम राजा महू कदरदानो यवा घंटा तना न जोड़ेगी शिकल मुंग होता सो 24 घंटे के रब ज़ुल जलाल ता यो घंटा हम नशु उतरे दे न मुंग ब्या संग द अल्लाह जल्ल शानु हूँ खबंदगान शु रब ज़ुल जलाल ता उतरे दल दाद हूँ अहसासो द खपल ज़ान सर खेगड़ा दा
خپل ځان د پاره به موږ ګټه کوو چې رب سره موږ او تاسو تعلق مضبوط وي قدردانو نو شیطان به موږ او تاسو نشي دوکه کولی ایمان به زموږ مضبوط وي زموږ مسایل به حل کېږي ځکه چې خالق کائنات سره زموږ او تاسو تعلق به مضبوط وي نو دا مونځ چې دی دا د ما او تا دپاره معراج دی زما او ستا دپاره رب سره هم کلام کېدل دي رب سره خبرې کېدل دي چا مونځونه قضا شوي دي قدردانو نفل مونځونه پرېږدئ نفل په ځای باندې خپل قضا شوي مونځونه راوګرځوئ څومره سنت نفل تاسو کوئ قدردانو نفل په ځای باندې تاسو خپل قضا شوي مونځونه راګرځوئ دا ښه خبره ده نن نه قدردانو مونځونه خپل راګرځول شروع کړئ چې دا د مونځ دا د الله جل شانه د معراج تحفه ده دا یو عظیم عبادت دی د رب ذوالجلال سره هم کلام کېدل دي او سجده کې قدردانو رب سره خبرې کوئ رب سره خبرې کوئ بغیر د خبرو نه مه راځئ قدردانو انسان رب ذوالجلال سره سجده کې لاړ شي نو رب ته ټول نه زیات نږدې وي رب ذوالجلال موږ سره خبرو ته تیار دی خو ما او تا بغیر خبرې نه واپس راشو نو اوس به موږ قدردانو چې کله سجده کې سر کېږدو نو سبحان ربي الاعلی وایو نو دا به وایو چې زما رب ټول نه اعلی دی چې ماله دا توفیق راکړو ما هغه ته سجده ولګوله قدردانو مونځ چې دی هغه په مینې محبت سره کوئ رب سره د مینې محبت نه کوئ شاعر مشرق فرمایي شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام میرا قیام بھی حجاب میرا سجود بھی حجاب چې کله ما اوسه نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک په طریقه باندې د رب ذوالجلال په مینه محبت کې مونځ ته ودرېږو نو دغه مونځ کې به بیا حجاب ختم شي او چې رب ذوالجلال مینه محبت د نبی صلی الله علیه وسلم مبارک هغه مینه محبت زموږ په زړه کې نه وي نو بیا قدردانو دغه قیام دغه سجود دا ټول د انسان حجاب جوړیږي دا رب ذوالجلال سره انسان بیا خبرې نه کوي رب سره خبرې هله کوي چې کله رب سره محبت پیدا شي آقا کریم علیه الصلوۃ والسلام مبارک محبت نه وروسته بیا رب محبت ملاویږي نو قدردانو موږ به نبي علیه الصلوۃ والسلام مبارک سره هم مینه محبت کوو هغې سره به موږ تاسو د رب محبت ملاویږي او چې کله رب محبت ملو شي نو بیا سجده کې راز و نیاز کېږي سجده کې بیا انسان خبرې کوي رب ته خپل مشکلات پیش کړي رب ته خپل گزارشات پیش کړي بیا قدردانو نه دنیا کې د چا نه یریږي نه د مرګ نه یریږي نه د آخرت د حساب کتاب نه یریږي ځکه شدت سره د زړه کې د نبي علیه الصلوۃ والسلام مبارک مینه محبت رالو الله جل شانه محبت رالو نو قدردانو دا مونځ دا محبت دی رب سره راز و نیاز دی رب سره خبرې دي قدردانو نن څوک صدر ته نږدې شي وزیر اعظم ته نږدې شي هغه ځان دپاره څومره لویه خبره کړي زه د صدر ته نږدې یم وزیر اعظم ته گورنر ته وزیر ته یو دنیا د یو افسر ته نږدې شم نو هغه ځان دپاره یو سعادت ګڼي نو مونځ چې دی دا خالق کائنات ته نږدې کېدل دي مالک کائنات ته نږدې کېدل دي زموږ خالق او مالک ته نږدې کېدل دي قدردانو مونځ چې دی هغه مینې محبت سره شروع کړې مونځ مو مینې محبت نه یو څو ورځې وکړو قدردانو بیا به دغه مونځ ستاسو په آرام نه پرېږدي ستاسو په زړه کې به په خپله احساس راځي چې دا مونځ کول غواړي مونځ د یرې د وجې نه مه کوئ مونځ چې دی د الله جل شانو د مینې محبت د وجې نه د آقا کریم علیه الصلوۃ والسلام مبارک مینې محبت د وجې نه دغه مونځ وکړئ چې کله مونږ تاسو مینې محبت د وجې نه مونځ کوو نو هغه مونځ به ما تعالی فایده راکوي نو قدردانو چې کله آقا کریم علیه الصلوۃ والسلام مبارک واپس تشریف وړلو نو نبی علیه الصلوۃ والسلام مبارک مکه مکرمه کې دغه سفر په باره کې وفرمایل چې ما باندې الله جل شانه بیت الله شریف نه بیت المقدس ته او بیا اسمانونو ته سفر وکړلو نو مکې مکرمه کفار او خنداګانې او دغې استهزا شروع کړله چې دا څنګه کېدی شي دومره لږ وخت کې دی مبارک لاړ بیا اسمانونو بیا واپس هم رالو نو مکې مکرمه بعض خلکو د آقا کریم علیه الصلوۃ والسلام مبارک بطور امتحان د بیت المقدس په باره کې سوالونه شروع کړل آقا کریم علیه الصلوۃ والسلام مبارک بیت المقدس ته تشریف وړی خو دې مبارک هلته کې چې کوم تفصیل سره د هغې د دروازې کړکۍ یا د هغې د چې کومه وړې وړې خبرې دي هغې ته دې مبارک دومره تفصیل سره نه و کتلي هغې خلکو د بیت المقدس په باره کې سوالات شروع کړل نو صحیح البخاري حدیث پاک دی آقا کریم علیه الصلوۃ والسلام با فرمایي چې هغه وخت کې الله جل شانه ما ته بیت المقدس را مخامخ کو هغې ما نه کم یو پوښتنه د بیت المقدس په باره کې کوله ما د هغې ټولو سوالاتو جوابات هغې ته صحیح وښودل هغې هم حیران شو چې دې مبارک خو موږ ته دا ټولې خبرې صحیح وښودله او قدردانو سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه بغیر د آقا کریم علیه الصلوۃ والسلام باغ د اورېدلو نه په شیشه د کفارو د خولې نه هغې خبر شو چې آقا کریم علیه الصلوۃ والسلام مبارک بیت المقدس ته او د اسمان ته تلو دعوه کړې ده نو ابوبکر صدیق صاحب د نبي علیه الصلوۃ والسلام مبارک د په خپله غوږونو باندې دې اورېدلي خو د کفارو اورېدلو باندې دې مبارک تصدیق وکړو چې نبي علیه الصلوۃ والسلام بعد دا فرمایلي دي نو دا بیا خبره حق دی او رښتیا دی نو هغې نه وروسته دې مبارک لقب چې د هغه صدیق شو نو قدردانو دا ډېره مبارکه شپه ده نن شپه چې کوم راځي قدردانو ماښام نه واخله سهاره پورې دې شپې نه فایده واخلې ذکر و اذکارو کې الله جل شانه یاد کې خپل دعاګانې الله جل شانه بارګاه کې پیش کې
तकवा परहेज़गार तरफ तराश खपल ज़ान इस्लाह के नंद उरूज मियाश सताउस कम उरूज पकार दे जायज़ उरूज आगा बमिलावी की अल्लाह शान अव्वल माता व बेता उस पता खबर बान अमल करो तौफीक नसीब की अल्लाह शान दे मशरक टीम दगा काविश से सफ़र मराज बांधे तक शपे मुनासबत सदा प्रोग्रामों को अल्लाह करीम टूल टीम दगा काविश कबूल मंजूर की कदरदान और रातून की जमी पर इजाज़त वाड़ू